بلوكي او الله رب العالمين باغ ته جنت ورکی. نو طلحه بن عبد الله ویل چې زور پاتېګم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته چې نه تکینه هغه کینو. یو بل انصاری صحابي پاتېدو او جنگ شروع کړ. د نبی صلی الله علیه وسلم نه دفاع شروع کړه. نو په دې وخت کې هغه صحابي شهید شو. بیا نبی صلی الله علیه وسلم ویل چې څوک به ورپاتېږي دې قوم ته هغه به جنت ذمواري زه وکړم. نو بیا طلحه بن عبد الله پاتېدو. بیا نبی صلی الله علیه وسلم کینو چې نه تکینه. بل یو انصاري صحابي پاتېدو. په دې ترتیب باندې د غیورس صحابه کرام چې کوم هغه ټول شهیدان شو. نو په خپل طلحه بن عبد الله پاتې شو او همدا نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل چې اوس خو زما مقرغ له اوس به زه جنگ شروع کوم. نو دې چې کله د نبی صلی الله علیه وسلم نه دفاع شروع کړه دغه مشرکینو سره یې جنگ د دې یولسو کسانو څومره جنگ و د دې نه ډېر جنگ وکړ سره د دې دپاره چې د نبی صلی الله علیه وسلم نه دفاع شروع کړي تر څو چې نور صحابه کرام را رسیږي نو تر هغه پورې به دا د نبی صلی الله علیه وسلم نه دفاع کوي. نو دې دغه دفاع کوله د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې دی وخت کې د دې د ګوتې مبارکه چې کوم وي دا ولګېدلې او دای په دغه جنگ کې قطع شولې کټ شوې د ګوتې. نو دې غوږ چې حس لکه د الم او د درد هغه دغه کلمې استعمال کړه چې لکه لاس ډېر زیات درد کوي. نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل که تا چیرته ویلې چې بسم الله نو ته به ملایکو د دې ځینه جګ کړی د خلکو به تا ته کتلې او ته به ملایکو جګ کړی د دې ځینه. همدارنګه په همدغه جنگ کې یو ګټه وه چې هغه ته رسول الله علیه وسلم غوښتل چې دې ته وخیږي د ګټې ته وخیږي تر څو د دې مشرکینو د حملې نه بچ شي. خو نبی صلی الله علیه وسلم دوه زغرې اغوستې وې او دا نه شو ختلی. نو طلحه بن عبد الله به نبی صلی الله علیه وسلم ته اوږه ورکوله چې دې ګټې ته وخیږي او دلته بیرته جنګ هم کوو. نو هغه چې نبی صلی الله علیه وسلم یې دغه ته وخیږي او هغه ګټې ته د مشرکین نه ورته هغه نجات ورکړ او په دې سره نبی صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې تا دپاره جنت واجب شو. نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته په دغه ځای کې هم د جنت زیری ورکو او په همدې ځای کې ځینې روایتونو کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم به د نورو صحابه کرامو نه غش راغستل او طلحه بن عبد الله ته به ویل چې ورکول به ورته ویل چې ارمي فداکه ابي و امي دا غش وروه تا نه دې زما مور او پلار زار شي. په دې باندې به طلحه بن عبد الله فخر هم کوو چې نبی صلی الله علیه وسلم خپل پلار او مور مانه زار کړي په داسې جنګ کې. د دې نور واقعات هم ډېر زیات دي. یوه بله مشهوره واقعه د نبی صلی الله علیه وسلم سره هغه ده چې د صحابه صفو سره نبی صلی الله علیه وسلم په جمعات کې ناسو مسجد نبوي کې هغوی ته درس او مدارسه کوله او په ډېر دولګې په حالت کې ټول صحابه د اصحاب صفه چې کوم هغوی هم او نبی صلی الله علیه وسلم باندې هغه دولګې اثر ښکارېدل. نو طلحه بن عبد الله په دې مسجد باندې تیرېدو نو نبی صلی الله علیه وسلم ولید او پوښتنه چې نبی صلی الله علیه وسلم وګې ده راغه کور ته خپلې بیبي ته وایي چې په کور کې څه شته او که نشته. نو هغې ورته وویل چې نور څه شی نشته خو د یوې ډوډۍ د وړې ډوډۍ دغه شته چې موږ ته ډوډۍ پخه کړو. نو دوی ویل چې دغه اوړه واخږه او دغه ډوډۍ پخه کړه نو موږ به صرف نبی صلی الله علیه وسلم ته دعوت وکړو را به ولو که نور صحابه کرام را نغلل نو خیر دی. نو دې چې کله دا ډوډۍ په هکړه داسې یو وړه ډوډۍ ته جوړه شوه او انس رضی الله عنه ته ویل چې لاړ شه هلته به ودرېږي. کله چې نبی صلی الله علیه وسلم د درس نه وزګار شو نو هغه ته به پټ په غوږ کې وویل چې راشي او موږ سره ډوډۍ وخوري. نو هغه چې لاړو نبی صلی الله علیه وسلم ته دې غوږ کې ویل چې طلحه بن عبد الله دې غواړي چې موږ ته له ډوډۍ کړې ده. نو هغه ورته ټولو صحابه کرامو ته ویل هلته چې ورسره څوک نسو چې هلمو راځئ چې لاړ شو طلحه بن عبد الله ډوډۍ کړې ده. نو دا انس ابن مالک هم ډېر زیات ورخطا شو چې لکه ما خو د یو کس ته ویلي او د یو کس ډوډۍ وه نو دا به څنګه کیږي. هماغه و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم انس ابن مالک د لاس نه ونیو ځان سره او راتلل د طلحه بن عبدالله خوا د کور ته. نو کله چې راورسېدو طلحه بن عبدالله په منډه د نبی د انس ابن مالک په منډه د نبی صلی الله علیه وسلم نه خپل لاس خلاص کړ او منډه کړې طلحه بن عبدالله ته وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو د هغو ټولو صحابه کرامو سره راغی. چې کله دلته راورسېدو نو طلحه بن عبدالله رضی الله تعالی عنه هم ورخطا شو چې لکه د یو کس ډوډۍ ده چې د نورو صحابه کرامو ته څنګه رسیږي. نو نبی صلی الله علیه وسلم چې راغی اول تپوس یې ته وکړو چې کور کې څه غوړې شته که نشته. نو هغوی ورته وویل چې د غوړو یوه کڅوړه ده چې په هغه کې به لږ څه وي. د غوړو دا کڅوړه وزبیخله دومره لږ څه غوړې ترې راووته چې نبی صلی الله علیه وسلم په خپله ګوته مبارکه باندې پورې کړل او بیا په دې وړوکې ټیکلې یا دغه وړو ډوډۍ چې کوم په دې باندې وسولول او د هغه نه وروسته نو دغه ډوډۍ چې کوم دا وپړسېده داسې. نو نبی صلی الله علیه وسلم په هغه باندې لاس کېښودو هغه ټولو صحابه کرامو ډوډۍ وخوړله هغه کور کې چې څوک هغوی هم دغه ډوډۍ وخوړله او الله رب العالمین ورته دغه کرامات ورکړو چې په دغه ډوډۍ باندې هغه ټول خلک هم مړه شو بیا هم اضافه شوه. دا د
طلحة بن عبد الله د زندګۍ د نبی صلی الله علیه وسلم سره هغه دوه مهمې واقعې وې چې نور هم ډېره زیات شته. په دې باندې به اکتفا وکړو. وصلی الله وسلم على خیر خلق محمد وآله وصحبه اجمعین.